سیوا د اتو کلو یوه وړه ماشومه وه، د هغې مور او پلار مړه شوي وو. هغه د خپل کاکا او چچي په کور کې اوسېدله. سیوا ماشومه ډېره زیاته خفه وه، ځکه چې د هغې مور او پلار مړه وو. د هغې مور او پلار چې کله نه وو نو هغه په ډېره زیاته خفه وه، او د سیوا ماشومې چچي ډېره زیاته ظالمه وه، او په سیوا باندې به یې ډېر زیات ظلمونه کول. ای سیوا، ته چېرته تللی وې؟ باران د راتلو واله دی. هغه د باندې کپړې د پړې نه راواخله او کوټې ته یې درننه باسه چې باران یې لندې نه کړي. ژر کوه چې باران راغی. ډېر زیات تیز باران شروع وي د باندې. چاچي، دا دی زه اوس ورځمه، د باندې ټولې کپړې راټولومه چې ته هېڅ فکر هم ونه کړې. دا دی اوس ورځمه، ټولې کپړې به زه د باران نه راټولې کړمه، دلته به یې راوړمه دننه کوټې ته. باران ډېر تیز دی، بیا به مې چچي په کور کې نه پرېږدي. زما چچي ډېره زیاته ظالمه ده. که اوس کپړې راټولې نه کړمه، هغه کپړې که باران لندې کړي نو بیا به مې چچي په کور کې نه پرېږدي، ما به وهي او ټکوي. ژر ورشه، د بازار نه سودا راوړه، زه مې د ښکلی زوی سکول ته لېږمه. ته ژر ورشه سودا راوړه. هله ژر کوه، که رانه وړې نو زه به بیا در سره ګورمه. ژر لاړه شه بازار له او په منډه راځه سودا راوړه. بیا هغه ماشومه بېرته د چچي کور ته راشي، ځکه چې دکان بند وي. بیا چې کله هغه چچي هغه ماشومه وګوري چې تشه توره کور ته راغله، نو په مخ باندې یوه څپېړه ورته ووهي او هغه ماشومه په ژړا شي. شابه، زما د کور نه وځه، د باندې زما د کور مخې ته کښېنه او دلته بیا راننه نه وځې. که راننه وځې بیا به دې زه در سره ګورمه. ژر وځه. زما چچي ډېره زیاته ظالمه ده. که زما مور او پلار نن ژوندي وی نو زه به داسې نه وم. ای زما ښکلې زویه، د باندې سیوا ده، هغې ته ورشه چې دننه راشه. لوښي څښاک ورته ووایه چې ټول لوښي ووینځه. ورته وایه چې په منډه راشه، هغه لوښي ټول پاک او سوتره کړه. ډېره زیاته ظالمه چچي وي. دا ماشومه لوښو ته کښېنوي او لوښي ورباندې وینځي، او د دې نه سیوا د کور ټول کارونه پرې کوي. دا ماشومه هر وخت ژاړي او لږ مخکې یې د دې نه یوه څپېړه هم ووهله او اوس ورباندې د کور ټول لوښي وینځي. بیا یوه ورځ هغه چچي یو سړي ته زنګ وکړي، وایي زما سره یوه ماشومه ده، هغه به ته تښتوې او زه به تا ته پیسې درکوم. یوه ورځ هغه سړی راشي، دغه ماشومه له ځان سره بوځي. هغه ماشومه جینۍ هغه سړی له ځان سره روانه کړي، تر څو خپل کور ته یې بوځي. په لاره روان وي، دواړه هغه کور ته ځي.